مونږه اول دا دغه مخکې کو د لاګین دا پیج چې اډمین کله لاګین یا به د اپریشنز کولی شي هر څه چې کله د لاګین نه نو دی به دغه نشي کولی دا څه ډیشبورډ چې دی دته به هغه ویزیبل نه وي نو د لپاره ما داسې کار وکړو چې د ډیشبورډ هغه پیج مې ډوپلیکیټ کړو او په هغې کې مې دا چینجز وکړو چې هلته کې مې یو فارم راوستو اوس دې فارم ته یو کارډ ایډ کول غواړم دا کمپوننټس ته به راشم یو کارډ دا به کارډ کې راولم لږ برابر به ښکاري سمپل کارډ به دقه یو برابرو دا سمپل کارډ څه دی په دې کې به یې ایډ کړو دا به کاپي کړم او که دا تاسو سکیپ کوئ HTML سیکشن دی نه سکیپ کول غواړئ نو دا هغه سکیپ کولی شئ تاسو دلته کې به زه کارډ پیسټ کړم او دا به زه لږ مخکې کوم چې فارمیټډ فارم کې شي دا راغی کارډ دې نه به زه دا ویت لرې کړم څونه ویت د دې فول ویت دې راځي او په دې کارډ کې به کارډ ټایټل چې دی که نه دې له به زه ورکړم چې H5 په ځای به زه دې له ورکړم H2 او دې له به زه ټیکسټ سینټر ورکړم TER ټیکسټ سینټر او اپر کیس ټیکسټ اپر کیس ټیک ده او دلته کې به زه په دې کې دلته ولیکم چې لاګین صحیح او نو دې شیزونو موږ ته ضرورت نشته پکې دا به ترې لرې کړم د دې پکې هم نشته دا فارم چې کوم دی دا به راواخلم ځینې به دا فارم زه کټ کړم او دا په دې کې دننه پیسټ کړم نو فارم داسې قسمه راغی اوس به داسې کار وکړم چې دې کارډ له به ټاپ او باټم ته لږ سپیس ورکړم لاګین داسې دی او دې له به کارډ له به زه په وای اکسس باندې پیډینګ ورکړم 2 او دا به 5 کم پیډینګ ورته لږ سیوا شو داسې برابر ښکاري ویلیډیشن به غواړي ایمیل ټایپ به غواړي او پاسورډ ټایپ ټیک ده د دې نه پس په دې بیا لاګین کېږي داسې سمپل فارم صحیح دی د لاګین دپاره او که دا لاګین دا بټن بس داسې صحیح ده ګرین ټیک نو اوس په داسې کار وکړو چې دې د لاګین دا کوم لاجیک چې دی دا به امپلیمنټ کړو اوس په دې کې د لاګ آوټ دا موډال نه دی پکار د دې ځای نه به دا ریموف کړو ټیک شوه لاګین باندې چې زه کله کلیک کوم نو د دې لاګین که زه وغواړم په دې پیج کې هم کولی شم د دې لاګین په داسې کار وکړو چې په دې شته پیج کې به وکړو ټیک ده دلته کې به PHP خپل سکرپټ ولیکو PHP او if is set $_post جدا فایل کې کلیک زه په یو په دې لاګین پیج کې خو صرف دغه یو کار دی چې دی به لاګین کول کوي ټیک ده نو بس دا په دې شته پیج هم صحیح دی پوسټ او پوسټ ویریبل نیم چې دی هغه دی لاګین چې کله لاګین سکسسفل کېږي نو بیا زموږ څه کار چې دی هغه به دلته کې کوو ټیک ده دلته کې دا فارم دی فارم له به ایکشن ورکو ایکشن چې دی که زه ورته خالي پرېږدم نو دی په ډیفالټ دی پیج کې ډاټ چې ورکړم نو دی به دا پیج ټارګېټ کړي ټیک شوه او میتھډ به ورله ورکړم پوسټ میتھډ به کړي ټیک شوه او یو دلته کې نیم پاسورډ دی دا ایمیل دی نیم دا نیم ایمیل دی یو نیم پاسورډ دی او یو نیم لاګ ان دی ټیک شوه اوس په دې باندې خپل کار کوم زه به کله غواړم چې کله لاګین بټن باندې څوک کلیک کړي نو د هغې نه پس به زه کار کول غواړم if empty چې کله empty وي $_post او پوسټ کې چې دی ایمیل چې یا دا empty وي ټیک شوه
او که دا امټي نه وي زه به آر کنډیشن ولګوم په دې کې په هغه نور کې خو ما جدا جدا چک کړو که هغه هم زه په یو ځای چک کول غواړم هم چک کولی شم ټیک ده خو په دې کې به اوس آر کنډیشن ولګوم آر امټي په دې کې ډالر انډرسکور پوسټ پاسورډ چې یا پاسورډ امټي وي یا ایمیل امټي وي ټیک شوه نو دې له به دغه ورکې ډالر ERROR is equal to dollar underscore session کې به زه ونم login error لیکي به login error زه واخلم email or please provide your email and password ټیک شوه دته به دا میسیج شو کوي که فرض که د دا دغه امټي نه دا برابر وي نو دې نه پس چې کوم دی دی به موږ بیا د لاګین چک کوو چې دی لاګین کیدی شي که نه شي د هغې لپاره به داسې کار وکړم ډالر SQL کې به زه د کویري جوړه کړم select all from table چې دی use admin table دی admin WHERE where email is equal to الته کې چې کوم دی کوم دلته کې راشو ډیټابیس وګورو او admin table ته راشو structure ته راشو نو دلته کې یو ایمیل دی او بل پاسورډ دی او ایمیل کې ای کیپیټل دی where email is equal to email and password is equal to password ټیک شوه اوس په زه ولیکم چې ډالر STMT is equal دا ویریبل مو اغستو او PDO کم آبجیکټ چې دی په هغې کې به زه پریپیر فنکشن کال کم او هغې ته به زه دا SQL پاس کم ټیک شوه او د دې نه پس به زه داسې کار وکړم ډالر STMT is equal to ټیک شوه دا به ایگزیکیوټ کم UTE ایگزیکیوټ مې کو ټیک ته او په ایگزیکیوټ کې به زه دلته کې دې ته ویلیوز پاس کم نو ارې به شي په ارې کې به ایمیل شي ایمیل چې دی دا به د دې ایمیل شي ایمیل به دی ډالر انډرسکور پوسټ ایمیل ټیک او پاسورډ به ورته پاس کم دا به شي چې پاسورډ WORD او دا به شي چې ډالر انډرسکور پوسټ پاسورډ ټیک شوه دا ایمیل او پاسورډ به دې ته پاس شي بیا به زه په دې کې وګورم چې د دې یو دغه به سرچ کو PDO چې دی PDO query result rows count چې دلته کې په دې کې رو کاونټ دغه شته که نه چې په دې کې موږ روز کاونټ کړو که دا رو چې وه دا د 0 نه سیوا وه ټیک شوه نو بیا به موږ ته دلته کې دغه کوي که زه رو کاونټ یوز کړم دلته کې چې په دې باندې کار کوي که نه ډالر STMT او دا دی رو کاونټ که دا کار وکړو ټیک ته که ونه کړو ارې لینت باندې به یې وګورو هغه اسانه ده دونه څه دغه خبره نشته ټیک ده اوس په دا ریفریش کړو دلته کې به زه دې لاسې څه ایمیل ورکړم او دا مې ورله دغه ورکړو دی راغی بل پیج ته او دا پیج چې دی ایکشن کې به زه دا پیج سپیسیفای کړم د انډیکس پیج ته لاړو ایکشن کې به زه ولیکم چې login.php او د دې میتھډ چې دی میتھډ ما پوسټ کړی دی خو د میتھډ ګیټ راواغست اوس په بیا ټرای کوم هسې ورله څه ایمیل او پاسورډ ورکړم او لاګین مې کو ټیک شوه can not be called statically ټیک شوه دا به statically نشي کال کېدی
نو که دا زه وګورم که په پی ډي او کې دا ریزلټ سټور کوي پی ډي او ویریبل کې او که هلته کې دا ماته وښیي پی ډي او او که زه دې ته څه ویلو سپاس کړم او لاګین کړم ټیک ده نو دا داسې نه ښیي د صحیح د هغه اسانه ده ما سره په دې فایل کې دلته کې د دې رو کاونټ فنکشن چې دی په دې باندې کال کیدی شي خو دا ما غلطي دا کړې ده چې دا ما ایز ا سټیټیک کال کړی ټیک ده نو دا صحیح دی خو دا به زه داسې کال کړم لیکې ما دا صرف سینټیکس غلطي کړې وه ها او اوس به داسې کار وکړم زه به دا پیج ریفریش کړم او دلته کې به زه دې ته څه ویلیو سپاس کړم چې کار کوي که نه دا ما به پی ډي او کال کړی دا HTMT ټیک ته اوس رو کاونټ 0 دی 0 ځکه دی چې دلته کې ایډمن نشته که ایډمن رجسټریشن دپاره موږ فارم وغواړو جوړولی شو خو ضرورت نشته ځکه چې د دې په څونه ایډمن او سمپل غونته دغه دی که تاسو غواړئ نو دې کې تاسو د ایډمن فنکشنالټي ایډ کولی هم شئ دا به زه به تاسو پرېږدم چې تاسو په دې کې فنکشنالټي څنګه ایډ کړو ټیک ده انسرټ ته به راشم زه به دلته کې مینولي یو ایډمن ایډ کړم دې له به زه ورکړم چې bakar@mail.com او پاسورډ د دې انکرپشن هم ما نه دی کړی که تاسو وغواړئ پاسورډ چې دا په MD5 دغه کې انکرپشن د دې کولی شئ چې دی به انکرپټډ فارم کې سټور کېږي ټیک ده داسې کار به وکړو چې د دې انکرپشن به هم وکړو زه او پاسورډ به ورله زه ورکړم چې 12345 دا پاسورډ شي MD5 په MD5 فارمیټ کې به د دې پاسورډ انکرپټ کېږي د دې به دا فایدو شي چې دا پاسورډ چې د دې به انکرپشن وشي که زه اوس ایډمن ته راشم دا د پاسورډ دلته کې سټور دی دا اوس انکرپټډ فارم کې دی نو مطلب دا که دا څوک ډیټابیس هیک هم شي نو هغه ته به پاسورډ ډایرکټ نه ښکاري زه اوس دلته کې لاګین کېږم bakar@mail.com او 12345 پاسورډ مې ورکړو چې زه لاګین شم دلته کې دا ویلیو 0 چې دا به 1 ماته شو کېږي اوس هم 1 ښه ټیک شوه اوس ماته زه خو لاګین شوم ټیک شوه خو دلته کې اوس دا چې دی دا به په MD5 فارمیټ کې دغه کوي نو دې ته به زه یو فنکشن دی MD5 که زه دې دا هسې دا فنکشن زه رن کړم دلته ټیک ده ایکو او زه دلته کې ویلیوز 12345 هسې اکزیکیوټ کړم ټیک شوه نو دلته کې 12345 شو کېږي ټیک ده دا دی که دا زه انکرپټ کول غواړم څه ټکسټ هم تاسو انکرپټ کول غواړئ MD5 فارمیټ کې MD5 نو چې دا ما ولیکو دا اوس په MD5 کې PHP ما د ټکسټ راکړو ټیک ده نو دغه شانتې MD5 زه په دې باندې هم یوز کولی شم دلته کې ما په دې MD5 یوز کو نو که زه اوس دلته کې راشم دې له څه ویلیو ورکړم او 12345 یوزر نیم پاسورډ مې صحیح ورکړو ریزلټ 1 راغی ټیک شوه زه یوزر نیم پاسورډ چې که زه نه انټر کوم انسپیکټ کړم او دلته کې راشو د فارم کې دا راواخلو دا ریکوایرډ زه ورنه کوم ایمیل به کې لټ سپوز ما ورنه کوم پاسورډ مې ورکړو ټیک ده دې په کار دی چې دلته کې ایرر وښیي ښه ایرر موږ لا ډسپلی کړي نه دي نو دغه وشو چې کله دی لاګین شو نو مطلب رو کاونټ اوس دلته کې راغی نو په دې رو کاونټ باندې موږ فیصله کوو اف دا رو کاونټ چې دی که نه دا ګریټر دین 1 و ګریټر دین 0 سوري ټیک شوه نو زمین چې هیډر خاص سیشن په دې کې به سیشن کې موږ ویلیو سټور کو $_ session سیشن کې به زمین کې چې LOGGED logged in is equal to TRUE logged in چې دی دا true شو بولین ویلیو په دې کې سټور شو logged in به true ټیک ده چې کله دی نه لاګین نو دغه ویلیو به فالز یا که زه سمپل 1 ولیکم نو هم هغه مطلب دی چې دغه دی او که ایلس کې بس ضرورت نشته چې کله دی دغه شو نو صحیح ده ټیک ده او بیا به دی زه ریډایرکټ هم کم ریډایرکټ به کم هیډر ته به زه ولیکم هیډر کې به زه دا ولیکم چې لوکیشن دې لوکیشن به زه کوم چې index.php دې به هم پیج ته ریډایرکټ شي ټیک ده او که د پاسورډ غلط و نو زه به هغه گیمز ته راشم د دې ځای نه به زه ایرر کاپي کړم دلته کې چې ما کوم ایررز یوز کړي
دا ایرر کاپی کول چې دا پسې نیکسټ ویډیو کې دا شته ډیره اوږدیږي